پروگرام کې اوسل بیا هر کله قدرمنو کوتونکو دا پروگرام درما او اخري برخه او پدې برخه کې څنګه چې موږ تاسو ته هر پروگرام کې وایو چې تاسو په علاقه کې داسې خيسته خوراک وي داسې خيسته ځای وي تاریخي مقام وي دا غې په حوالہ باندې موږ ته ویډیو راولېږي دا غې په حوالہ باندې موږ ته میسج وکړي دا غې په حوالہ باندې موږ ته خبر راکړي چې دا غشان موږ خپل همکار اغل تواسته یا موږ دا غې ریپورت دې هغه راوړان دي کوم دا غشان په بنو کې چې کوم پولاو دی هغه ډېر زیات مشهور دی او دغه د بنو خوش ذائقه پولاو چې په دې حواله باندې زموږ سره رپورت موجود دی راځي چې لومبه د بنو دغه پولاو ولې مشهور دی ولې دونه ذائقه مزیدار ده په دې حواله دا رپورت وګورو بیا راځو په دې باندې خبرې ترې کوو بنو پلو د خپل خوندورې ذائقه لوجې نه یوازې بنو بلکې د ملک په لوی لوی خرونو کې خون خولې شي د خالصو مسلې او غخې لوجې د بنو پلو دومره خوندور دی چې په اول ځل د دې خوراک سره ځنې سړې خپل ګوتې هم وخوري عثمان غني نرتي مانه روزانارتي او بیا سبا ته دوبۍ ته روان یو په مول چې خامخا لاړ شي یو ځل بیا سپیشل وخورو لکه چې بیا ټایم تېرېږي او ټیفټي ډېر مزه دور ټیفټي دا پیور شای دا تبو مال میز ناشتا او کو بیا پته ردا نه شي دا غدا چې لالې چې کیم دا اخوار سړی ته پته چې بلوي ماشا الله کامیاب دا او دا ایګار غدا ډېر خلک خوښ کړای او خړلا دا مې راي نه لګا لا کې جن تمي لاوي چې بده پلر درمې بلو دا کې هم هغوري کلی خلک نه خو بلا بلوي مدور دا بنوال پلو خړل لا رغلي شایکین وای چې بازار ته راځي نو بنوال پلو د قانونو باندې خامخا سلام اچوي خو یاره مش خو د پیر کلی سره ای لکه تقریبا 15-16 کیلومتر رفتار دا میرو باندې منځ شي لکه خدای شته چې پلو خو ډیر زبردست تا لکه سمو له میرو نشتا کړی هم میرو خامخا د خوښ وي د پلار سي چکار وای او نه الحمدلله شه برابر پلو دا و چې کچا کاتین کیرسی دا او خامخا غور ساکی دا بده اوروش بوده اخری مرا بارش لکه مانه الحمدلله شبه زبردست پیلو دا یارا خو تقریبا چنی یا چه کلا نا دو سٹارٹنگ اوستا میره اختیم نو ترسی دیتا یارا خو تقریبا دا 2-3 سال که بی لکه دو سارا چه کلا میره کانٹریک که بی سٹارٹنگ او دا 6 سال نا دا فقدائش تا لکه میره چه دا 3-4 سال که بی چه ترسی و ایغه نباد لکه زبردست پیلو دا ریټ ششمونه سیب دا غشای شخوند وار دا یارا هو خدای شته چې میرا چردری می خامخا د سره ستړي ماشي کای کا پیلو نو یاد سره ستړي ماشي میرا کای دا دا بنول پلو دکاندارانو وای چې تازه غوخه او خالص سیزن لوجې د پلو ذایقه یو په دوشي هم دغه وجه دا چې خلک ډیر په شوق سره خوري او خپل خپلوالو نه هم پرسل کوي چې میر هو د 1998 نه اونسا چې میر سرنګي کاروبار کړه دا امه کا ګودام دا امه کا غوشه دو کمی سلامه دو میډیا زره ز دو نمبر چار کړی نه دو خلک وی چې ګرون دا خو ریک شای خو ګرون خمه خاوی ونن زب خو ګرون دا نه چې په 550 روپیه سې دي خرځوي او په 600 روپیه دو تار شای ملاوي شي بسرنګ دا ته وی چې ګرون دا ریک شای وی میډ ان شاء الله ای وړی ګول نه اون ستره سره سمو ریک چار کړی دو مخ اندنی چار نه دو کړی او دا خو در ودل دي چې شی غوښه شازم نه ای چې سیم را شا غوښه دیم را ریک بلووی ونه را خو بس د الله مهرباني دو می سره دادې دا او وی دي ډیر خدمات مې کړه دا او دغه وجه دوه چې میر پیلوټ شه دمر ځای کارسي نه نه مش خاص ته شانه اچای فیس بو د ګرونی واښه چې دار شای دمر ګرون شل کنه هر برانچ نقصان کو او په نورنګ شه ماو خو یې سم بس کړه دا په د پام شه ماو په منډي شه ماو خدای سم بس کړه دا دغه یو برانچ تک شنه ست دم زګه جار شای دمر ګرون دی چې خپل پیسې نه پیرا کای میر یې الحمدلله سالیر ساکلی وبوسی دا 15-15 کیلو بي بس ابوخت روړي واپ دا 10:30 بجې ټیم شي یوا به 12 بجې ټیم تر راسیږي او یوا یوا بجې ټیم شر راسیږي نامیر چې داسې لاند دوی به ختم شپلا ور را سوای شي اونې را خل دغه دي تخپل ارسي وړي او سې خوري او سې کوري باندې ولا کوي کی خپل ځنه ورل ولای چې به کیم ځنه ورل شي بیٹي میگا ما شي بابا مو سره ټاج کې حساب دغه نامیر غوښه واخلي یو یو نیم ځنه ور تقریبا نیمیر لګیږي اورېزه دا یادولو دا چې بنو سره سره پر شهر اقتدار اسلام آباد کې هم د بنو پلو خو په دوم دام خرسیږي دغه شان په عرب امارات کې هم د بنو بیف پلو هوټل کولو شوې چې هلته د مزدوري نه ستړي شوي د بنو مسافر خپل د خولې خوند خکوي محمد وسیم مشک ټی وی بنو
جی قدر منو کتن کو دغا د بنو پولاو په حوالہ باندې خصوصی رپورٹ تاسو کو تو یقینا چې تاسو بم خوښ شوی زمونږ هم ډیر زیات خوښ شو دغه خوش ذائقه چې کوم پولاو دي دغه د ذائقه وجد دا چې دا په دی سی یعنی په کورنی سامان چې دی کورنی مسالې په دغه کې استعمالي کی دغه شان چاول چې دی دغه ډیر مزیداری او جسوک هم دغه پولاو چې دی اخري چونګه دا قدرتی چې کوم مسالې دی هغه په دغه کې استعمالي کی په دغه کې کیمیکل چې دی هغه استعمالي کی نو زکات دغه خون او ذائقه چې دا هغه نہ صرف په خپل ملک کې د نه ناب خپل بنو کې بلکې په سرخار اسلام آباد کې دغه شان په صوبایي سرخار په خور کې او په نور علاقو کې چې دی هغه هم ډیر زیات خلک وخی او دغه پولاو چې دی هغه نور علاقو ته خلک تحفه په توګه باندې هم لیږي. قدر منو امید لرو چې دغه پروګرام به ستاسو خوښ شوی د بل پروګرام پورې خپل کور بعد نان خان خټک ته اجازت ورکړي. د لوی الله پامان.